جنگ کده و نه پر کم مشکل کده مستقار آورده بوینه امنا دلده دوستان خبره دې شته چې د درې څلور ورځې رئیس د کورونا چارو وزارت منصوبین چې دي وکیل صاحبان ته ډېر توهین کوي ډېر تحقیر کوي حتی نن یې د درې وکیل صاحبانو را کښته کړي دي بدني تلاشي پکې کړې ده او هغو جمله کې مریم سلیمان خیل وکیله او نرندر سنگ هغه سکھ وکیل د هغو غاړه ته لاس ور اچولی ده او هغه یې بیا وکړي دي توبه توبه توبه